نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، سر بکپ سر بلند، سر بکپ سر بلند، نعرہ تکبیر. من کلمہ ویلدہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. تسبیح پری دل نہ پھرا، سجدہ کیا تو کیا ہوا، دل کا کفر ٹوٹا نہیں، کلمہ پڑھا تو کیا ہوا. مسجد تو بنا دی شبر میں، ایمان کی حرارت والوں نے بن اپنا پرانا پاکی تھا، برسوں سے نمازی بن نہ سکا. اذانیں اب بھی ہوتی ہے مسجد کے فضاؤں میں، جس ضرب سے دل ہل جاتا تھا وہ ضرب مسلمہ بھول گئے، وہ ضرب مسلمہ بھول گئے. علامہ اقبال چدا منظر اکتو پیوش پکی مقتدیان جماعت ادرولو، پیوش پکی جماعت جوڑ کو نقش و نگار بلفنا و پکی و زمائی عزتمند و رنگ رونق مزیدار جماعت پیوش پکی. کمالی خبر دا کمالی کڑے پیوش پکی جماعت جوڑ کو. او چکل دا منز وقت شو دا سہار و جماعت کی سوکم نخکاری دا اللہ، پا جماعت کی سوکم نخکاری دا. نن حقا قرآن یتیم شو، نن حقا دین یتیم شو، نن جماعت و مدرسہ یتیم شو، نن حافظ و عالم زما عزت مند و دیر سپتی آدھی گی، نن پہر زے کی زما عالم پسینہ باندے گزار کی، زما عالم شہید گئی. وجہ صدا دی عالم زما عزت مندو ہر چاہ تخپل حقوق ور بیان کو، دی عالم قرآن و حدیث پر اخپل اخلا بیان کو. دی زمان مفتی سردار علی حقانی شہید رحمت اللہ علیہ شہید کو، شیخ الحدیث مولانا محمد حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ شہید کو، زمان عزت مندو ڈاکٹر عادل شہید رحمت اللہ علیہ شہید کو، زمان ڈاکٹر مولانا شیخ سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ شہید کو. دی خلق تویم فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے. ہمارے جسم زخموں سے جوڑ سہی، ہمارے جسم زخموں سے جوڑ سہی، تم اپنا شکستہ تیر گنو خود اہل ترکش بولے گی. یہ بازی حق کی بازی ہے، یہ بازی کس نے ہاری ہے، یہ بازی تم نے ہاری ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے. گھر گھر سے عالم لکھ لے گا تم کتنے عالم مارو گے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، سر بکپ سر بلند، سر بکپ سر بلند، نعرہ تکبیر. انشاءاللہ نیت بنن نکو، حزم بکو، ارادہ بکو، پخوادہ بکو چھ انشاءاللہ دخپل علماء نبنیسو. انشاءاللہ پخپل علماء بانبا دا سر قربانی رازی سر با پیش کو انشاءاللہ، دمال قربانی رازی مال با پیش کو انشاءاللہ، دا اولاد قربانی رازی اولاد با پیش کو انشاءاللہ. دیکھ پر علماء وقت ورکی، دی سرکی نہیں، دی لمین ورکی. قسم پر رب العالمین زمان عالمان دا اللہ پہ حضور کی پوینو کلید پیت دا دنیا نروان دی. تاسو نبا اللہ تپوس کی تاسو ولی دیکھ پر علماء ساتھ ورنکو. زمان عزت مندو ما پا دی سر واندی پٹکے ندے دا کفن میں توکڑ دے. یا رسول اللہ یا وا محمدہ کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. یا ابا سفیان جیتو بکرامت الدنیا والآخرہ. زما محترمو زما دازوانی زما مال زما اولاد زما مور اپلار پا محمد الرسول اللہ باندے قربان. زما ہر صدا اللہ دا رسول نا قربان، زما ہر صدا اللہ دا رسول نا نظرانہ صدقہ. چی کم ازوانی دا اللہ دا رسول نا قربان نشی، کم ازوانی دا اللہ دا دین نا قربان نشی. مڑا پداسی زوانے باندے دی اور پوری شی بیا. دا زوانی اللہ را کڑے دا، دا وقت اللہ را کڑے دے، دا وقت اللہ را کڑے دے، اولاد اللہ را کڑے دے، طاقت اللہ را کڑے دے، قوت اللہ را کڑے دے، استعداد اللہ را کڑے دے. اللہ را کولے شی واپس نشی اغسطے، واپس نشی اغسطے. دی اولاد نبد اخلاص کی، دی عزت نبد اخلاص کی، دی باچاہت نبد اخلاص کی. کبھی عرش پر کبھی فرش پر، کبھی ان کے در کبھی در بدر. دنیا دا نظام ختم دو والا دے. منگتا دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا میراث کی دین ملاو شوے دے. چاہتا پا میراث کی مال ملاو شی خوشحالی، منگتا میراث کی دین ملاو شوے دے.
د الله د رضا دپاره دا دین مه پرېږدئ دا قرآن راونیسئ دا د هدایت دپاره الله رسول ښودلی دی چې دا سړی به چرته هم نه ګمراه کېږي چا چې زما مبارکې طریقې راونیولې او قرآن یې راونیولو دا به نه ګمراه کېږي فتنې راښکاره کېدو والا دي و مسلمانانو تاسو ته څه پته ده په هر کور کې عالم ته سخت ضرورت دی چې زما او ستا په هر کور کې عالم وي پلار پوی کی مور پوی کی رونه پوی کی خویندې پوی کی رشتہ داران پوی کی قرآن کې الله پاک څه فرمایي یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا زما محترمو سخت مناظر مخې ته را روان دي قبر دی حشر دی پولیسرات دی د الله مخې ته ودرېدل دي پته به دې ولګي پښتونه نن دا خپله ځواني خپل اوقات لګې د دنیا دپاره دې قربان کړي دي د ښځې نه تاویږه بچو نه تاویږه خلک لاړه د الله په دین باندې قربان شو او ته یېرېږي ته روسته کېږي د قیامت په ورځ به پته لګي یو ماشوم مدرسې ته قرآن راوړو سی راوړو توجه شته که نشته توجه شته که نشته خبره بیا را مختصر کومه یقین وکړه توجه شته خوشحاله محبت سره راغلی قاري صاحب درپسې کور ته درغلی چې راشه بختور خلق یې خوش قسمت یې زما محترمو الله پاک ستا زړه کې واچوله الله درته د هدایت فیصله کړې ده انشاءالله العزیز په داسې حال کې به پاسې چې ستاسو د ټولو ګناهونه به معاف شوي وي انشاءالله فرشتے راضی ہے اللہ دا خلق پا دی راجا گراؤنڈ دے راجا گراؤنڈ کی اللہ ستا بندگان ناجم شوی دی فرشتے اللہ تزی اللہ توی یا اللہ یو مولانا سے وہ تلگے دے قرآن و حدیث بیانی یا اللہ ستا پا دین مین و غیرتمند مسلمانان و بندگان وطناز دی پا شوق سرا من سرا محبت سرا خبر آوری یا اللہ اللہ پاک ورطا فرمائی دی سل راجم شوی دی سب غواړي او یا الله جنت غواړي سبحان الله یا الله جنت غواړي تبلیغ والا ورته جنت بیان کړی دی د جنت خوري غلمان ورته بیان کړی دي د هر سړي په زړه کې خواهش را پیدا شوی دی جنت میلاو شي څه میلاو شي یو راته ویلې وی قاری صاحب تاسو خو د جهنم ذکر اډوله کوئ نه وایي دا تبلیغ والا خو د سره د جهنم ذکر کوي نه ما ورته ویلې جہاں جانا نہیں وہاں کے باتیں کیوں کروں موږ د جنت مبارک ہوتا ته جهنم مبارک موږ جنت ته تلل غواړو څوک جنت ته تلل غواړي زما محترم فرشتے اللہ تعارض کی یا اللہ راجا گراؤنڈ کی مسلمانان راجا مشوی دی مولانا سے مرتواز و نصیحت کی سچل شوے قرآن ختم شوے دے یا اللہ قرآن ختم شوے دے قرآن ختم شوے اللہ پاک سرد علم و فرمائی اے فرشتو غواړي سا یا اللہ جنت غواړي اللہ پاک فرشتو توئی اے فرشتو تاسو گواو سی عرش و فرش دی گواو سی جبرائیل دی گواو سی میکائیل دی گواو سی اسرافیل دی گواو سی چی دی بندگانو لما جنت ورکړلو دی بندگانو لما جنت ورکړلو زما محترمو بیا وی یا الله یو بل خبرم تمنا کوي طلب کوي خواهش کوي بل څه طلب کوي یا الله بل زما عزتمندو الله جل جلاله فرمای بل څه غواړي فرشتي الله تعالی کوي یا الله د جهنم د اور نه فنا غواړي چې د جهنم نه الله موږ ته نجات راکړي الله زموږ حفاظت وکړي جهنم دومره خطرناک جهنم نوم هم اورېدلی دی هغه ورځ په ګنج اډه کې تبلیغ والا ناسو تعلیم کولو یو چینچۍ والا تیزۍ کې راتاو شو او ګانې د انډیا لګولې وه نو زموږ هغه امیر صاحب ورپاسېدو چې ګوره لږ دومره خاطر خو که که نه ګوره حدیث بیانېږي او تا ګانې لګولي خیر دی لگی بند کشی دا تعلیمی حلقه ختم شی بیه او لگو دا بازی ازلی بدبختی اور تسوی خمال امیر سے جہنم دے کنا شیو دسی و شیو دسی جہنم دے کنا شیو دسی و شیو دسی نمم اوری دلے واوراجی سے جہنم تل سما عزت مند و حدیث کی محمد الرسول اللہ فرمائی دا جہنم برنا کانے جہنم تویش تلشی دا کانے مزل کی لاندی تل تزان رسی پدی کی با 70 سال لگی دلوی او یا کالا حجی صاحب ساسو بسوم با زندگی وی شپکش بیتا ما شمتوب نظم عزت مندو تر گوڑاتو بپوری
دومره وخت په هغه مزل کې لګي چې هغه کاڼې لاندې تل ته رسي. الله پاک فرمایي د جهنم نه فنا غواړئ، جهنم نه فنا غواړئ، دا جهنم به د قیامت په ورځ را پیش کړی شي. فرشتو به پکې زنځیرونه اچولي وي، راښکاږي وي، زما عزتمندو د حشر میدان ته به یې راوړي او دا ټول بندګان به ګوري څه چلو شو، بړقار به وي، پیغمبران به الله ته په سجده باندې پرېوځي. آدم علیه السلام نفسي نفسي، ابراهیم علیه السلام نفسي نفسي، نوح علیه السلام نفسي نفسي، یحیی علیه السلام نفسي نفسي، عیسی علیه السلام نفسي نفسي، موسی علیه السلام نفسي نفسي. دومره خطرناک غړپار به وي، د اور هغه آواز به دومره خطرناک وي، هر سړی به د خپل ځان تمنا کوي، د ځان یره به ورسره وي، زما ځان دې بچ شي، زما ځان دې بچ شي. مور و هغه نیازبین بچی، هغه د غېږې بچی، هغه د زنګو ماشوم به د خپو د لاندې کېږي. یوم یفر المرء من اخی وامه وابی وصاحبته وبنی لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. بہرحال اللہ پاک فرشتو ته فرمائی نور سواڑی یا اللہ جہنم نہ فنا واڑی. اے فرشتو، اے ازمکی و آسمان، اے جبرائیل و میکائیل و اسرافیل، تاسو گواو سی دی خلق لا د جہنم نہ می فنا ورکړه دا. آغا ماشوم واوري جی، واوري زمون حال واوري. ماشوم قرآن راوړو، الکه په دې قرآن څه کې ویل جی دا جمعات کې دی او وی ولې کور کې ورته ضرورت نه و، وی زما یې ونیا وه ابه به دې قرآن کې تلاوت کولو، اوس مې انیا وفات شوې ده. پلار مې راته ویلې چې په کور کې د دې قرآن د تلاوت دپاره نور څوک نشته، دا جومات ته یوسه. څومره د افسوس مقام دی، و دا جومات ته یوسه. نن قرآن زاید شی شو، زاید په کور کې زما عزتمندو په یو ځای کې بل ځای کې دوړې به پرتي. الله دا قرآن به د الله په حضور کې به جګړه کوي، د الله سره به جګړه کوي. نن عزم کو د قرآن تلاوت به شروع کوو انشاءالله. نوجوانان ای واورئ واورئ، څه ما خو مروانه دی، خو سپین ږیری مې دماغ مې کار نه کوي او لوټ په لاس کې پیژني دا دیسي دی که اصلي دی. کور کې زما عزتمندو ښه و بدرنګ خوراک پیژني که نه پیژني، بلډینګ او کمزوری کور پیژني که نه پیژني. یو قبر نه داسې تجلیات، داسې پړق او پړقا او د مشق او عنبرو خوشبو ترې را روانه وه او دا خلک راتلو او زما عزتمندو دا خاورې به یې راخستي او په ګوتېګانو کې به یې کورونو ته ځغلولې. مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتهم العالیه فرمایل چې قبر بار بار خرابېدو، موږ به جوړولو، هغې نه پس د هغه کس کور ته لاړو حالاتو معلومولو دپاره چې ده څه داسې عمل کولو چې د هغې د قبر نه د مشقو عنبرو خوشبو روانه، څه داسې عمل یې کولو. اجاړۍ ژوندی و زما محترمو، اجاړۍ را مخکې شوه، دا زما خاوند و، زه ویدار و، وخت یې ضایع کړی و، ماشومتوب نه تر بوډاتوبه پورې د الله کلام یې نه و لوستلی. په یو مجلس کې چېرته عالم د قرآن فضایل بیان کړي و، د قرآن فریاد به بیان کړی و، په آخري عمر باندې احساس پیدا شوی و، په آخري عمر باندې زما عزتمندو توبه یې ویسته، په آخري عمر باندې چې کله به ذمېدارۍ له وتو د هغې نه مخکې به رالو، کړکۍ نه به قرآن را واخیستو او کلاو بے کو ورتلو خو نه، کلاو بے کو او ویل بے و یا اللہ یہ بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے، دادیم رشتہ ویلی، دادیم رشتہ ویلی او زما عزت بندو دسی بے قرآن ختمولو. اللہ پاک اللہ جل جلالہ کم مقام ورکو چې د قبر نه د مشق عنبرو خوشبویې روانې وي. انشاءاللہ نن په دې مجلس کې عزم کو، نیت کو، پخه واده کو چې انشاءاللہ یو یو ټکې به ویم، خو ویم به همدا نن نه به شروع کوم. قاري صاحب مولانا صاحب راونی صاحب پرېږدی یې مه ورسره کښېنه چې هلکه تا قرآن ویلی، موږ ته هم څه فایده خو راکړه که نه چې دا زما عزتمندو دا قرآن دا به د الله سره جګړه کوي. د قیامت په ورځ الله سره څوک جګړه کولی شي؟ پیغمبر به زما عزتمندو جګړه نشي کولی، فرشتي به نشي کولی. روجا، قرآن، رشتہ داری دا به د الله په حضور کې د الله سره جګړه کوي. نو رشته به هم پالو او انشاءالله د قرآن تلاوت به هم کوو او روجه به هم نیسو انشاءالله.
دا کنه ان شاء الله نن عزم کو چې د قران تلاوت به شروع کو او ها چا چې په خپل بچو باندې اوسه پوری قران نه دی ویل درخواست درته کوم دا یو فریاد درته بیانوم او زه خپل خبرې ختمول غواړم دا یو فریاد درته بیانوم چې نن دا خپل لاسونو نه دا خپل بچي مه هلاکوه